دوستانو السلام علیکم. دا د مون د تور راغ د مسجد تر څنګ چې کوم ناو دی په دې کې مو لومړی بند خلاص کړ او دا د دوهم بند اوس د قرآن عظمیشان په مبارک آیتونو باندې شروع کوو. چون چې مونږ دغه لیبل هم ټول بدل کړی دی تر څو ستاسې دغه صدقې ټولو مستحقینو خلکو ته ورسیږي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله من تير كارب التكارن وركدي كدي دي دندنم جوڑ كدي دي خانة تجا وركدي دا تاسو بخپل لیدلی چې تقریبا دا درې څلور میاشتې باران دی شوی، خو اوس هم اوبه کېږي. زموږ مالونه حیوانات ټول د همدې استفاده حقیقان دي او الحمدلله دا یوه هفته شو چې بیا دلته کارونه شروع دي. نو انشاءالله چې دی که نه دغه ستاسې د ټولو توجه غواړو، خپلې صدقې همدغسې د خیر په کارونو کې مصرف کړئ. الله تعالی بیا تاسو اجر درکاني. نو موږ خبره ډېره نه اوږدو، ستا دا ستاسو برکت دی چې دغه ځای کې دا کارونه شروع دي او انشاءالله دغه سرمایه ستاسو په ځای باندې ولګېده او دغسې کارونو اجر الله ورته ورکوي. خدایه چر چا دغه قربانۍ کړي دی ورته اجر ورکوي. او زموږ ټول ورونه دا پیش دی چې همدغسې کارونو کې قرباني وکاندي او انشاءالله چر چل ورته الله ورته ورکوي. او من الله توفیق. خدای.